الرجل يصبح عنده 10 نسوة وبه قال حدثنا عبد عن سعيد بن ابي عروبه عن معمر بن سهيل عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان غير بن سلمة الثقفي اسلم وعنده 10 نسوة في الجاهلية فاسلموا معه فامره النبي صلى الله عليه واله وسلم ان يتخير منهن 4 هكذا رواه معمر بن سهيل عن سالم بن ابي رضي الله تعالى عنه. وسمعت محمد بن اسماعيل يقول هذا ما جاء في الرجل مسلمان شيء وعنده 10 نسوة او لست او مسلمان شيء راویانو باندې نظر کوو. انا د کتب عبد ابن سليمان ټول راویان د شیخان سعید ابن ابي عروبه او معمر دا ابو معمر خطا خان دا معمر ابن راشد دی عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما ان غيران بن سلمة الثقفي دا سقيم دا طائف دی وقبيله واغی منسوب دی اسلم وله 10 نسوة لسد بجاهلیت کې منعت ونکړ فاسلمنا معه وقد سوخذ موسى الاسلام نورو فامر النبي صلى الله عليه وسلم ان يتخير منهن 4. دا هغه زمانه چې بیا د سرور نزيات حرام شي دي مسلمان شو نو اسلام دا ورکا اوس مولانا څنګه تدان پیکا ائمه ثلاثه او زمون امام محمد صاحب باندې قائل ائمه ثلاثه د امام محمد صاحب څخه قائل دي باندې قائل چې سرور دې ورکا یو سړی په سم یو کافر دی او مسلمان یو خدای لستی نو سرور دی ورای دې کومه خو او زموږ امام ابو یوسف او امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وینا ورکول پکې نشتا روبه سرور نکاح شوی دا او دروستانو نکاح سره شوی نه دروستانه شپږ نکاح نه شوی ورکول څه کوي یلګه پویږي په خبره دروستانو سرور نکاح اړو شوی دا دروستانو شپږو روبه سرور قالو دینه موږ څه جواب کوو دا په هغه زمانہ محمول دي چې سک لاسو واړو شوی و هغه زمانہ کې نکاح جایز و د لاسو سره نو ځکه پیغمبر مبارک وایي تخیر منهن 4 نه پېښه په خبر ضرور دی ورکی دا غي باندې قیاس مسله زمانہ نه کاوه اوس کو چې ضرور خدیو کې نو پینځه شپږم او پسې نکاح نه رسای شوی دا په دې باندې قیاس هغه زمانہ کې د رسول نکاح صحیح شوی خلاص ہے خبر ہاں جو بل جواب کو لکھے تخیر کدی زمانہ کے تخیر کی راغب صورت شتا اداری دې بعد الطلاق ورکی بعد الرسول اگر امه سلور دی هغه وخت وی ګړې راځه هغه نیک وخت نوستانه سلور دی خوخي او بنو سلور له طلاق ورکی رستانو سلور سره دی بیا دا نکاح جدید خلاص ہے خبر وذلی حدیث کډې خبره معلومه کی ورانه یو خو دا معلومیږي یو دا چې په هغه زمانہ کې چې دا ټول سره لاسو سره نکاح جایز و یو دا معلومیږي لاسو واړو سره نکاح جایز و مسائل مستمد او باسا دې معلومه شو نکاح د کفارو صحیح فيما بينهم درته معلومه شو دې معلومه شو کافر مسلمان چې خدای مسلمان شي د نکاح د تجدید ضرورت نشته د نکاح د تجدید ضرورت نشته او چې هغه یو کس مسلمان شي هغه کې ما تفصیل ویل دي یاد لرئ دا کار روانم د خیر په هغه کې ما پوره تفصیل ویل دي او د ټولو نه یو زبردست خبره ته بل معلومه شو الله اکبر چې اتباع صحابه د رسول الله په خدای خنو کډه راګرانا ډیر راګرانا لاس خدي دې لاس وبچي او چې حکم راغی ته نه دی ویل چې الله رسول الله الله توایا دا چې مخ کې ډېری دي ګالې ته مستثنا پرستو ورسره ورته دې سره زموږ بچی دي سره وسکه دا خدای وسکه چې اوس پورې یو روایت دا نه بس اړه پابندي د پیغمبر د طرف څخه اړه شو پابندي دا چا ویل نه دي چې الله توایا چې دا حکم کې لکه موږ سره نبی او کې نبی دا اوس ویلی شو ته ګناه نه کدی مطالبه کړی د پیغمبر نه یا به قبول شي یا نه لیکن دوی مطالبه کولی مطالبه څه ګناه نه نو خلاص کړی دی بچو سره سو دا خدای هر یو بچی دی دا خدای وسه نه بس اړه خبر خلاص شو دا په دې جمعه وسمعت محمد بن اسماعيل يقول هذا حديث غير محفوظ وصحيح ما رواه شعيب بن ابي حمزه وصحيح محمد بن خندار دی څنګه خندار دی ګورت مخبل براشي ما رواه
شعيب ابن أبي حمزة وغير عن الزهري قال حدثت عن محمد سويد الثقفي. أنت كسوي زهري نقل كيد سالمنا أغنى نقل كيد ابن عمرنا أن غيلان وسهيد عليه ولي أنت معمر سنقل وياودي دلترير نو سنقل مخالفت دا ديرو نوكي دا كثير سقاط نوكي دا سقاط الشاذ وي دا سقاط وغيتا محفوظ وي أو دا شاذ أو دا محفوظ مقابلة كلاش المنتفع ترجيح محفوظ ذوي والبسيش. أن غيلان بن سلمة رضي الله تعالى عنه أسلم وعنده 10 نسوة قال محمد وإنما حديث الزهري عن سالم عن أبيه رضي الله تعالى عنه. أنا بلدي أنا سيد الزهري نقل كي سالم عن أبيه ناقد عليه. أن رجلا من ثقيف طلق نساءه فقال له عمر رضي الله تعالى عنه تراني عن نساء. وجوب أخذوا التاريخ. إذا طلاق الفاروي دبر بوقت طلاق ورقة ميراث يوجد. رجوع توقع يعني ويقولم قبر كما رجم قبل أبي رغال أبو رغال خبر هذا ما كله البخاري يعني سموديا نبان عذاب رانتو دي لغريب يعني بتلاشى أو من السؤال وكما بيت الله كده لا لو أنت كشرابنا أسكل أو عذابي فقوم راغي نبيا أدبا نبي وقعني ألتو لقيد الطائب فلا ربان جمعش مردار منشي سوكم طائب فلا رتل ماذا قبر بفقعنه إذا سبيرا غير قوم راولي لجدلان بيت الله كسوالو كا أو دلت الشرابنا أو زناكاري شروب لفقوم عذاب والبسيشة. والعمل على حديث غيلان بن سلمة رضي الله تعالى عنه. شافعي أحمد مالك أبو يوسف إمام محمد تولوي التخيير قائل وما خبر الإخلاص أقرأ. وما جاء في الرجل يسلم عنده أختان وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لهيعة يرشد عبد الله بن لهيعة ضعيف راوي عن أبي وهب بن الجيشاني أنه أبو وهب جيشاني ديلم ابن هوشع نمته ديلم ابن أوشع دينون دي أو سيقراوي دي أگر که بعض علماء بالتشيع نسبت كي ومقبول لاوي دي التشيع أو دا رافضيات فرق من التكرر دي ها يحدث عن أبي رضي الله عنه ابن فيروز ديلمي دا ضحاك ابن فيروز ديلمي دي ها أتيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقلت يا رسول الله دا فيروز ديلمي أغري في أسود عنسي مردار كرد إني أسلمت وتحتي أختان فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اخترون قد اختلاف دي أي مسألة سيبا محمد بيودي فكر ورقي أو دمون شيخين سوي بايا إذا لنبه نكا سي شوي ده دوه में सही شوي ده तो बड़े قياس में कौदा पर दमानो जेदवार सही شوي हुआ هذا حديث حسن غريب وابوه من الجيشاني اسمه ديلم بن هوشع باب الرجل يشتري الجارية وهي حامل وبه قال حدثنا عمر بن حفص الشيباني البصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثنا يحيى بن ايوب عن ابي عبد سليمان عن بسر بن عبيد الله عن رافع بن ثابت رضي الله عنه ايوب صح يحيى بن ايوب مراد نے سقراوی دے ایوب سختیانی زویرے ہاں قال من كان يؤمن بالله واليوم انا كان الازوار ذكر من كل يوم ذا بار بار كده الله يوم الاخر والذكر كيشابه نعم هذا حديث حسن وقد نن سيرا كيف بوخ كل ولد غير نرين حامل سرا اذا بنجانه ولد حامله عن الغير جمالنا كي ها عن رافع بن ثابت رضي الله تعالى عنه والعمل على هذا عند اهل العلم لا يرون للرجل اشاره كي اذا رافعنا لا حديث مشهور لي ها حيتها حتى تضع في الماء بس حامله بوضع على حمل نفس اغا نفاس مدقت مشي جماع وسركي غير حامله لا يوحيد شابتي استبراء بالغير ابن عباس بمصدرك حاكم كده ده ابو درداء بمسند احمد كده عرباد ابن سارية ترمذي كده ابو سعيد مسند احمد ابو داود كده باب ما جاء يسفي الامد ولها زوج هل يحل له وطئها وبه قال حدثنا احمد بن منير قال حدثنا جماعه قديما نجي كل شيء ها قال حدثنا عثمان بن وعن ابي الخليل عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال يومنا احمد بن منير تير شبه ده هشام تير ده عثمان بن نبيرا عثمان ابن مسلم بن صدوق حافظ ابن حجر وي ابو الخليل صالح ابن ابي مريم هم ده صالح ابن ابي مريم او سقراوي دي جي ها قال اصلنا سمايا وعطاس ولهم ازواج في قومهن فذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه واله وسلم فنزلت والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم بالكل جما جائز له استبراء عدت بتيري عدت تسلي غير حاملي استبراء بالحيض وما فرق كله كده حريه دري حيض او دايو حيض والديات دي فرق ما تکړه دي زمون پنځ باندې
دا مې ویلو سبب د فسخ اختلاف د دارینو دی او د ائمو ثلاثو پولیس سب یې ده د ائمو ثلاثو پولیس سبب څه کې دی سب یې او زموږ پولیس سبب د فسخ څه دی اختلاف د دارینو بخاری کې مې ویلي دي خیر دوباره مې درته وایي شابه دی حديث حسن وهكذا رواه الثوري عن عثمان المتي عن ابي الخليل عن سعيد او دا دغه مطابق د بوشيب راوړي ها وابو الخليل اسمه صالح بن ابي مريم ورواه من هذا الحديث عن قتاده عن ابي صالح عن صالح ابي الخليل عن ابي عقبه الهاشمي عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم شابه دی البته واسطه نه دا ابو الخليل او دا ابو سعيد په مینس کې او دلته دا ابو الخليل او دا ابو سعيد مینس کې ابو علقمه هاشمي راغی صحیح ده دغه څه استراب نکتا اول بالواسطه ووري بیا بالذات ووري شابه دی قال حدثنا بذلك عبد الرحمن قال حدثنا حبان بن هلال قال حدثنا همام او ما جاء في كراهيه مهر البغي وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس عن ابن شهاب عن ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابن مسعود الانصاري رضي الله تعالى عنه نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم انا کدی کې مې خبره کړې او خیر مخ کې ډېر لري تیر شوی دا په دې مې دي کې کتاب جلد ثاني کې راته وې ما چې جماهیر پولیس کله خرڅول مطلقاً ممنوع دي او حرام او زمون پولیس باندې ما ينتفع به خرڅول غشتل شي هغه درې سپیکې دي څوکۍ والا حراست او ښکار والا ګړو چیلو والا ائمه ثلاثه دا حدیث په خپل اطلاق حمل کوي او ما سره بل حدیث دا ابن عباس مرفوع روایت دے نوٹے کا اور په مستند امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ابن عباس مرفوع روایت دے په مستند امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے دا سره نوٹ کا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ثمن الكلب رخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ثمن الكلب او سند مضبوط دے نو بس به تطبیق وکما ال ترخص فی ثمن الكلب باغدری والا او دلته ما سوا دا غدری نو واخله ورپسې اشاره وما البغي وحلوان او کله دا ما کول اللحم نه نو خر ما کول اللحم هغه اخلي خرڅه نه اتي ما کول اللحم انتفاع غیر اخلي سپینا انتفاع خلق اخلي مهر البغي دیر شوی دی حلوان الکاری لم تیر شابه دی وفي الباب عن رافع بن خديج مستند احمد کے رافع ابن خدیج ابو جحیفہ بخاری مسلم کے تکلا شغا وقت ختم دے ابو جحیفہ بخاری مسلم کے ابو ہریرہ سنن کبریٰ بیہقی کے ابن عباس مستند احمد ابو داود کے شبہ ابن مسعود رضي الله عنه حديث حسن صحيح باب ما جاء لا يخطب الرجل على خطبة اخيه وبه قال حدثنا احمد بن وليد وقتيبة قال خطبہ يخطب خطبة كسر اخي سرا او خطبة فرق مکڑی در تابل اولاد شبہ عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قتيبة يبلغ به وقال احمد قال رسول الله يوم التبديك صحابي يبلغه ويغرب حتى مراد الجي لا يبيع الرجل على بيع اخيه ولا يخطب على خطبة اخيه ولذا كلم على سبب دا الک رضا د جوړ راغلی رضا دی راغلی په کولی شي هر دې کړ او په خطبه په خطبه درو وکړه نکاح وکړه نکاح صحیح د ګولانګار ورپسې شاه وفي الباب عن سمرة بن جوړ په مستند احمد بن شبا قال ابو عيسى حديث ابي هريرة رضي الله عنه حديث حسن صحيح قال مالك بن انس انما معنى كراهية ان يخطب الرجل على خطبة اخيه اذا خطب الرجل المرأة فرضيت به فليس لاحد ان وقال الشافعي معنى هذا الحديث لا يخطب الرجل على خطبته هذا عندنا اذا خطب الرجل المرأة فرضيت به وركنت اليه يا اغا او يا قوم راضي شي شابه ليس لاحد ان يخطب على خطبته فاما قبل ان يعلم رضاها او ركونها اليه فلا باس ان يخطبها فاطمة بنت قيس رضي الله عنها حيث جاءت النبي صلى الله عليه وسلم ومهر اتفاق شي د یو بل ترازی راشي ولا پورا خبر ښکار شي ویني کوي د نکاح ني شوی ها فذكرت ان ابا جهل ابو جهل هذا عامر ابن حذيفه نو نميات عامر ابن حذيفه ومعاويه بن خطبها دا فاطمه بنت قيس وقتلا فقال اما ابو جهل فرجل لا يرفع عصاه على النساء يعني غصانا ارکه معاویه پر سوړلو پر فقیر دی لا مال له اوس کته چې پیغمبر مبارک داغي دا بد ولي وي چې څوک دا مشوره وړي بیا مشوره جواب هغه ورکړي مشاور امین ده ولكن انکه هي اسامه ده نه معلومه شوه چې د ختم اعلان ولا کوم اعلان راغلی بیا پیغمبر مبارک اسامه ورته ولي یاد
شابت يا وقال هذا الحديث عندنا والله اعلم ان فاطمه رضي الله تعالى عنها لم تخبره برضاها واحد منهما فلو اخبرته لم يشر عليها بغير الذي ذكرته. لم يشر عليها الا وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال انبانا شعبة قال اخبرني ابو بكر بن ابي الجامع قال دخلت انا وابو سلمة بن عبد الرحمن على فاطمه بنت قيس رضي الله تعالى عنها وعنهم وحدثت ان زوجها طلقها ثلاثا ولم يجعل لها سكنى ولا نفقه. هذا كذلك من خبر كده اور روان هم دخل سكنى ونفقه يا دري ما سوي د احمد پدیس نفقه او سکنا دواړه نشتا د مالک او د شافعي پدیس باندې سکنا شتا نفقه نشتا او زمون پدیس دواړه شتا دا په مبتوطه کې غیر حامله کې او چې مبتوطه حامله د ټول پدیس نفقه او سکنا شتا مطلقه رجعیه د ټول پدیس نفقه او سکنا شتا متوفات عنها زوجها د ټول پدیس سکنا او نفقه په ماده ملخاول كده دور بسيشة ووضع علي 10 أقفزة لست بيزا قرب الشبهة قالت فاتي رسول الله فذكرت ذلك له قال فصدق فأمرني أن أعتد في بيت أم شريك رضي الله تعالى عنها ثم قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أم شريك رضي الله تعالى عنها المهاجرين هذه عدة تلك فبيت يبل اشتداره شبتها لكن أعتدي في بيت ابن أم مكتوم رضي الله تعالى عنه أغمستربنا بنارها فإذا انقضت عدتك فجاء أحد يخطبك فأفتني فلما انقضت لا ندع كتاب الله وسنة نبينا بقول امرأة لا أدري أنسيت أم وهمت شبتها. خطبني أبو جامل ومعاوية رضي الله تعالى عنهما قال فاتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت ذلك له فقال أما معاوية رضي الله تعالى عنه فرجل لا مال له أما أبو جامل رضي الله تعالى عنه رجل شديد على النساء. قالت فخطبني أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه فتزوجني فبارك الله في أسامة رضي الله تعالى عنه. هذا حديث حسن صحيح. عن ابي بكر بن ابي الجامع وهذا الحديث وزاد فيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم انكحوا اسامه. وبه قال حدثنا بذلك محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع عن سفيان عن ابي بكر بن ابي الجامع بهذا.